سبح لله ما في السماوات وما في الأرض كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون صدق الله العلي العظيم تاسو ټیک خادمان دلته ناست دي چې هغوی حساب کتاب کول پیژني او هغوی دا پیژني چې چانه خپل حق اخیستل څنګه وي نو په دې باندې هم ته اطمینان کې اوسېږه که خیر دي چې فرض کا ستا څومره حصه کېږي هغه حصه به در ملاویږي خدای دې کړي چې یو سړی ډېر هم زورور دی خو د ایډمنسٹریشن نه څوک زورور نشته انشاءالله دا زه تا ته چھوٹی درکوم اس ڈیو صاحب بخبل جواب کی خواہندہ پارا بزدل تھا اس ڈیو صاحب اپنا ماں نماز بد ادوی ایکسین آئندہ پارا واڑ مکن بیا دی اس ڈیو صاحب اپنا راضی ذکر چی کفرس کا اگر ٹک جواب نے شور کو بولے وغا خود مختار نہ دے نبیا دے نہ راضی یا بدل تو خود مختار سڑے رالی گی کہ اگر با دا آفیشیل دا واپے اسٹیٹمنٹ منگ تر وہی دلتا او کاغے نہ وہی اگر سردا اختیار نہیں وغا دینا راضی فیوچر کے باقی بالکل تا نادرا خبر ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ خبر ہو مگر نادرا سر ٹیک اپ کو نہ صرف اسپتال نہ جلد لی کی تلاش میں بار ہوئے ہو عزت مند طریقے جوڑے شی جی خلق دیو تر نوبل تر جدید رش پر ٹائم کی اور دل اوور ہیڈ بھی جوس کے اور جان اور مال دوڑے پیچھے جو میں تو نقصان دے پر نقصان دے کہ بہت صورت عزت کی نو وہ اپنے والا اسے پر دفتر کے بیٹھے نو ہاں چاہتا جو کوشش بکو جو سورہ بگری لیف کے لیے کم از کم باقی کور میں دومره ایشوز نه خو دي د اسپیټال د اس ڈی سی کوم چې د پبلک یوټیلیټی زونه دی د دې لپاره موږ د دې ستاري په جوړو کې چې دا نه کوی ځای کې تر نه اړې مو نه مېزم په دې دا پم شي دا خبره د دې زمو یاسین نو هو مې کله بدې چې زمونږ د ایم پی او د مینیم ده اندي یو واځي چې کوم دینو د افسران مګیله نه کو د ایم پی او د مینیم چې هغه نو مایندګان چې کوم دینو د غری د عوامو نه دي اوی له تبدیلې په شکل کې دی نو اوی نن دا ګیله کو هم دا غری دې په کلی کې هم دا پټاګ خبر وو کې چې د بجلی غلا خلاف لکه څومره تاسو کار کوي کوي شی خپل اخلاقی تور باندې دا غټا سره باندې کې دی بجلی غلا بالکل نه نو تاسو سره به تاسو بالکل نه جوړا وي داسمه کې مسله دا نن په جایداد باندې بازارې حبیز دي خو د تم غره لو ریوینیو تک تم مقدمه او پرل پای باندې دای اوم کال د اوسه تر رزلټ راوډه دا بل خبر چې دیو کله بالکل ز تاسو سره پدې کې 100% ملګری ما او زما سټاف او زما چې کوم ټیم دی ډي سي سي اي ډي سي سي وان اي سي سي وان ز خپل ټیم ته سوال کوم چې دا دا څه ستون چې دی نو دې کې موږ له اس کې سم کوتا هی نه د پکار نو یو خو ستام بالکل ما انټرټین کوي دا د زما د اوس نه ډایرکشن دی چې چا چا سره ستامو نه دی د ستام والا شی بالکل ما انټرټین کوي او چا چا چې پستامو نه دی ستې د ځانګړي ریکوست کوم چلی دی فورن خپل زبکی چی دینو ورشی او مالک تا دیکی دی جی بھائی ما سر انتقال ہوگا زکر چی دستام شہر با منگ نئے انٹرٹین کے ہونے بے زمان کوٹ انٹرٹین کے ہونے بے بس شہر انٹرٹین کے ہونے نو یو خدا خبرہ وانس ان فرال ڈیسائیڈ دا چی چا چا بستام بانی سے شہر اس دی منگ بستام من نمانو یا با ریجسٹری منو یا با انتقال منو سی سیب تو ایمہ چی چونکہ پاور در ڈیپٹی کمیشنر پاور دی دا 144 چې په دې 144 سو لګي چې پستان باندې و ترانزیکشن نکی ځکه چې دا موږ ته مسلې جوړي اریګیشن ډپارټمنټ دغه ځمکه د دې په کار لړه نو زه ریکوست کوم تاسو په وساتې سره اریګیشن ډپارټمنټ ته خبر اس کدا موږ په لیز را کوي اریګیشن ډپارټمنټ سره په دې باندې کې څه خبر وکړي شي کدا پر اس کوم موږ په لیز را کوي شي او یا ملاوی او د دې د تعداد لک سیوا شي نو غریب سړی ته چې کوم دی ورته غټ ویل دا خوراک دې د بنیادی ضرورت دی چې په خوراک کې کوم برمای زول شي دا یې کروش مټ دا غیر پس راځي دا نور د زمکو مسلې دا غیر پس راځي خو کوم شی باندې چې موږ جو دیو په موږ جو دیری پای کې به کوم برمای نه په هیڅ صورت باندې چې را زموږ نه لایقه یا نه اهلیه یا زموږ بل څه بل عمل کوو چې باندې یو سره وګه ودنی شي یا هغه تا پرابر خوراک به لول شي هغه پیسې د ټوپ ورکړي دي او خوراک به لول شي د خوراک کې دغه خبره کې دی نشي
ایڈیشن والے تاس خبر ہوگا ایڈیشن میں انشاءاللہ دغه چې تاسو کوم ځای نه یاد وي دغه نه بغان نه چتی که تاسو ته کوم ځای ښکاری خیر دی چې هغه نه دی اوچت شوی بیا تاسو به ایسی سی به سره رابطه وکړئ کوټه دا یوسفزی کور بل ناراضی 836 باغ راضی دیلی او تاسو دا وایي چې 200 راضی نور نه راضی دس از پریکٹیکلی امپاسیبل بیکاز کیو توڑا ہم کوشی یا کچر تھا دس ورځ راشی چوڑو پاس دی یا یو پلس دے بیک دیول نو پبلک چه دے ماشاءاللہ دومرا اویر دے چه باقاعدہ امیج واقع کی ماں تا واٹس ایپ چه میڈم نن چه دے دے کستا یو نزیاد بدرے توڑے نو 836 پر دے 200 بیکس راضی دس از پریکٹیکلی امپاسیبل منگ باقاعدہ ڈیوٹی روسٹرم جوڑ کڑے دے کنیو پٹواری التا ڈیلی ڈیوٹی کئی پی ایم اے اسلام التا موجود بھی حکوم ٹائم اوڑا راضی دا ہم منگ تا پتے لگی آو بالکل لیٹ کے گی اگر کے ایشو دا ہوئی چکلا لائٹ نوی روڈ شیڈنگ کی پرمٹ ملا ہوئی بھی نو گرائنڈنگ نوی شوئے چکو مورس گرائنڈنگ نوی شوئے نو 2 o'clock تو بجلی راضی بیا پہ گرائنڈ کئی نو اگر مورس ناشنلی لیٹ شوئے لیٹ شی اکثر پاتے ہوں شی نیکس ڈیٹا شی بشی تا سو سر اس پروف بھی ماں پا نالج یہ نظر آگلے مس شوئے دے نو ماں تا ڈائریکٹ بھی تاسو کولو سر ماں خال پہ نا خرچ کرتے ہو تاسو کنفلیٹ سائن بھی کوئے ہو نو آگے باندے کو ایکشن واقع کو آئے ڈونٹ بلیو ان دس پوسٹل یو آر اوپن ماں تا ڈائریکٹ والے اوڑو کیسو کبھی نہیں کوالٹی کمپلینٹس آگلے نہیں ہوں گا ڈی ایف سی دا لیٹر پکے کرے دے چراشے ہوں بس سامپل واقع لوں جوائنٹ وزٹ بہو ہوں جلاب کے دا سامپل ہوں تھینک یو انتقال او بل زمون د کلی یو سلور پنځه مسائل داسې دي چې شریف آباد غټه یو علاقه ده مخ یو پشمار باندې وطن هو کورونه نو اوس تقریبا 800-900 کورونه دي نو زمون د فیملی کم زنانه دي چې نه کوي وړی وړی ماشومانی هغه های سکول ته نیر غاړه کراس کوي بای پاس روډم کراس کوي مین روډ ملکنډي روډم کراس کوي او په دغه تنګ بازار باندې سي هغه اسلم کوي دا نو 300-400 ماشومانی سي نو تقریبا د ورځې 3-4 اکسیډنټ دغه تکیږي تا او غلط کړی دی لې بلی کړی دی ته پریکټس کې دی ته خلکو دغه کې نو په کار دی چې تا کې د ټولو نه زیات صبر دی ځکه چې کم قوم کې او د کم خلکو ایجوکیټډ خلکو کې ټالرنس نه وي په کار دی چې تا خپل کوېسچن د ټولو خلکو نه اخرې ته کړی وي ځکه چې ټالرنس ډېر زیات ضروري دی زموږ قوم کې هر څه شته دی هر قرباني پکې شته په ټالرنس پکې نشته موږ خو نه تفتیدلی نم ستا د خبرې نه روګردانی کړې ده نم ستا کوشن دغه کړې دی ور روټ کړې دی چې دا خبره وکړه او موږ د هغې نه سر اړوو نو دا خبره خو اول خو لکه په خپل ځان کې یو شی راوستل غواړي چې ټالرنس ډېر زیات ضروري دی چې بریکري چې دي نو دا به موږ بالکل نه ټالریټ کوو انلس چې هغه په داسې ځایونو کې چې د مخکې نه فرض کړه هغه ځای کې ډېر بې هنګمه ټرافیک دی دغه دی نو هغه به موږ لیګل بریکري چې هغې کې موږ وګورو چې دې کې د ګاډي د خرابېدو امکان نشته دې کې لکه چې کوم مریض تا را روان کړی دی هغه ته هلټ اټیک شوی دی هغه ته زر رسی نو که فرض کړه زه دې ځای کې ماشوم بچ کومه خو هغه ځای کې چې ما سره په ګاډي کې کوم سړی دی او هغه ته هلټ اټیک شوی دی هغه زه رسومه یا هغه ته څه بل څه نو د هغه غم بم کول غواړي نو بریکر به صرف هغه ځای کې لګو باقي به ټول لري کو کې ایکسپرسان شوی دی پیمنٹ هم شوی دی ما به دا ولته کې لټ سټیشن کې سي شو دا لکه لاین هم غزي دی دا لټ سټیشن پوری نو سر دا زموږ هم ډیپارټمنټ دی ډیپارټمنټ اف هیلث او ټیچ کې هم دا غلي سر ته ودی وره سوکي چې ان تک ټیکنیکل سي شو دا چې الکه ایکسپرسان چې کوم لاین دی دا غزي دی ټیچ کې 6.1 ملیون روپیز دی ته پیمنٹ اپ شوی دی سر او تر څو پوری چې دا کیچیو مخې ته دغه دی بالکل ما رټن فارم کی دا میډم نه ډیمانډ کړو چې میډم ته کې یو ټیک لگا پټ ټایم وی ډیپیو کی سر سپای چې دا غلط ایک ایکسیډنٹس کیږي سر شک پتی نشته بالکل دا او دا د دې اوور هډ بریج سر ته لوکیشن کرنټلی دا کی دا خو چټ لاندې نه دی دی تختبای کندراتو په زما کله چې کوم دی رم نواز باندې دا د ساپورت او د مردان دا سیو سنگم دی چې ډیر نږدې اخوا ساپورت علاقه دی په شرګړ علاقه دی ال باونډری دی بالکل ال د جیدا سیستم دی چې زمو خوا کې د خاورې او د
باجری د خپل نه دغه کیږي داغه د لاس موږ ډېر غټ تکلیف دی ډپارټمنټس بارا کې یو خبر کوم چې فیوچر کې چې زموږ سمره کلی کچری کې دی سي سي نو چې څو تاسو نه چټی دي کې داغي نه دای شو ته وي چې دې ټلیفوني کلی ما افسر خبرې چې نو سره خبرې وکړي کوم نه کړی ځکه چې بیا دی دیلا کې چې چټی روانه رسېدا او دا وشو دا وشو او هغه ځان سره درچې چې دې دې خلکو ویلنګنس شو کړی او دې نن رانلل نو بیا د اړیا غو ډپارټمنټ هډ ته لیکل غواړي چې دا سره سره د دې چې مون سره کمټمنټ کړی و دې رانغه جوړه لا کې روټ چکم دې سر اتا 28 فوټ دې سر او په موګه باندې ول جوړیږي سر هغه تقریبا 12 13 14 فوټ جوړیږي نو دا ټوټلی دې عوام قبضه کړه او اجتماعي خبره دا یو فوجي تاسو د خپل کمیونټي کې وایي چې کله دې کروزمنټ خبره راشي نو تاسو به کیس نه خلې دي ځکه چې دا خو بیا مونږ ته لاندې جوړی کې دلته تاسو یو طرف ته مونږ خبره کوو او بل طرف ته بیا لګي دا د پارلمان دی او دا د پارستې راغلو ریس تاسو ته معلومه ده چې پدې بازارونو کې د تجاوزات په نوم باندې اپریشن وشو او تجاوزات لر کړی شو خو دا ټول نه مخکې دلته زمونږ د مارګرو خبره وکړه چې تجاوزات د بازارونو نه لر کړی شو خو اګن دی اوسه پورې پروت دی داتیانو او د شیرګل روډ دواړو سړو ته نالې بندې پرتی دي نن سار چې زرات ما د تصویران واغستل او ما راغستې دي دلته یو ټیمه نه کار راځي او په بازار کې تاو راتاو شو بیا دا غي نه پس د دوو بجو نه پس لاړ شي بل خبره د انکروچمنټ دلته خبره وشو په شیرګل بازار کې انکروچمنټ لر کړی شو خو دا ټول نه غټه مسالې دا چې دلته په بازار کې په درې قدمه ځای کې جمعات شهید کړی شو جمعات په تیر انکروچمنټ کې چکم دی لر کړی شو خو د جمعات مخې ته اوس اداري د دې حلقې مینې مسافر خانه ساده کړه چې د جمعات په گیټ کې په هغې کې به زنانه راځي خلک به مانځه ته راځي او مختلف قسم خلک به هلته ناست دي نو ټولو نه غټه مسله خو دا ده ډیر صاحب چې تاسو د هغه مسافر خانې هغه فاصله وګورئ فاصله ورسره خواته ورسره دوه مسافر خانې دي په منځ کې ورته بده د جمعات په خوله کې ساده کړه په تېره جمعه باندې په هغې باندې جمعات استاد باز کو هغه ټول خلک په هغې باندې خفه دي ولې هغوی ته سهولت میلاو نه شو الټا د دین او د مانځه ځای ته چې زنانه په دغه ځای کې راځي تاسو ته پته چې زنانه ذات مختلف قسم شیطانی حرکات راځي لاول خو په دغه مسافرخانه باندې سوچ وکړي بل دلته ټولو محکمو افسران ناستې خبرې وکړې دلته ډاکټر صاحب ناست دی ډاکټر صاحب په نوټس کې یو خبر راولم چې دلته د انصاف دعویدارو انسولین بینک ساز کړی هسپتالونو کې څوارلس میاشتې وشوې زنانه راځي او په کمپلیکس هسپتال کې ولاړې دوی ورته یو کارت ساز کړی دی په کارت باندې هغوی به انسولین وړل چې دا ټول عام ضرورت دی چې د شوګر د مریض لپاره ټول نه عام ضرورت دی زنانه هغې ته په قطار باندې ولاړې دوی ورته وایي نن راځي سبا راځي نن راځي دوه کاله پوره شو هغه زنانه کارونه په لاسو کې داسې خراب شو نو په دې خبرو باندې کمشنر صاحب چونکې زما تعلق د پاکستان پیپلز پارټي د یوت وینګ د دلی له صدر په حیثیت خو تاسو سره زما تعارف په چار صده کې د نیشنل یوت اسمبلی زه ممبر یم تاسو زموږ اجلاسونو له راغلي یې دلته چې کم د نوجوانانو د تبعی کم سامان راغلی دی د آیس په نشه مختلف قسم او د ټولو نه زیات دا نشه په کالجونو په یونیورسټو کې ده طالب علمان یې یوز کوي تاسو د دې لپاره پراپر دلته ډاکټر میاسید چونکې زموږ د دې مردان ډی پی او خدای پاک دې لري ډېر تکړه سړی او هغه په نوجوانانو کې داسې ملګري پیدا کړي وو چې هغه به باقاعده دا ورته پته وه چې دې یونیورسټۍ ته په دې ګاډي کې دا سړی دا قسمه نشه راوړي نو ډی صاحب او کمشنر صاحب زه امید ساتم چې تاسو چونکې زموږ دا تعلق د شیرګړ او داتیانو د علاقې سره دی او دلته دا ټول ممبران راغلي دي دا داتیانو د شیرګړ راغلي مسالې هلته ټول نه زیاتې دي نو زه امید ساتم چې انشاءالله تعالی تاسو به په دې مسالو باندې د مخکې چې کوم کلي کچېري شوې ده هغه کاغذي ورک نه چې عملي اقدام په دې باندې چوت کړی شي Tá.
शेयर करके मुझे पता चला कि हमको जब भी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन रिसीव हुई है तो हमने इमीडिएट एक्शन लिया, और इसमें काफ़ी सारे हमने ड्रग माफिया जो हैं उनके गैंग को बस्ट किया है, और अभी भी इंशाल्लाह ताला हम आपके ताउन से उनके खिलाफ जो है वो एक्शन ले रहे हैं और एक्शन लेते रहेंगे। और अगर किसी को भी कोई पर्टिकुलर कंप्लेंट हो किसी भी एरिया की, तो आप काइंडली या तो मुझे एप्लीकेशन दें, मुझे इन्फॉर्म करें, ताकि जो इन्फॉर्मेंट होगा उसका जो भी जो है वो नाम जो है वो सीधे रात में रहेगा, और इंशाल्लाह ताला हम इस पर एक्शन लेंगे। और जहाँ तक आइस का ताल्लुक है, हमने आइस के अगेंस्ट काफ़ी सारी जो है वो कार्रवाई की है, और इसके बीच में मैं आपको बताता चलूँ, पुलिस स्टेशन सड़ूशाह के जुरिस्डिक्शन के बीच में, पुलिस स्टेशन तख्त भाई के जुरिस्डिक्शन के बीच में, और पुलिस स्टेशन शेरगढ़ के जुरिस्डिक्शन के बीच में। इंशाल्लाह ताला हम इसमें कोशिश कर रहे हैं, और कोई भी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन जब रिसीव होगी ऑन द बेसिस ऑफ फैक्ट्स, ऑन द बेसिस ऑफ एविडेंस, तो हम कार्रवाई करेंगे। तकरीबन या तरफ सफाया निकली थी इंसुलिन बैंक खबर होगा एमएचसी मदर मेडिकल कॉम्प्लेक्स उठी आई का अटानो मस बॉडी का तो अगर समूंगा सर डोमेन के लगा कदा एमएचसी सूप की दत्ते के रिप्रेजेंटेटिव पर के जो बजागी सर द चिकम हॉस्पिटल डायरेक्टर मेडिकल डायरेक्टर अभी सर मजेदा खबर टेक अप कमीशन नाले ऊपर कौन पर सड़क पाने पेगी यो तवक चली करी जी अगर दुकान न वाली शिव दी बल तवक उस पूरी दुकान ने दी वाली शिव ये रकम का सिलदा होता कम कम वाले दिए जी उस पूरे बेंच न होने लगे दिल मशवान अजीज दान तरी तपा तपा पाने दिल तखख दिख दी जी उस पूरे आग तरफ ताग जी शिव दी खुदी तपो दी तवक उस पूरी जी नहीं शिव मालिक तो को किताब की गिरदा होवे चली कम जी दा मालिक ते कुना चा सर चिस्मक का आगा मालिक ते कुना दा गियो कम जमीदार चिरे का फकीर दा वो बने मालिक दियो जखु मे मचि दा गियो दा वे दा टिक दी मुकम्मल ते खत्म कर शी चे कम मालिक ते अगर खपल लगा पे मिलो शी वो बखर बने चे तास बदी बने दा इगी दी चे खा मुहाबत तास पर जोर कोई और मुंतबा पैसे रह गई कदा मैं खबर है नजमा बखर बने अक्सर दाखिल दे सु जे रमोर अपना दा बचे लड़ शी اگر بچی نہ گدا تو پوسن کو چہانہ نہ جڑا ہو کہ حرام نظام خیال بدی ہو کہ تا سو منگا مور پلاری دیتا جہان تا جہان جو سمر دی اگر تو پور ولی دی کہ اگر اس کا سیگان سے بند دی کہ استاد تو استاد تے کہ نو استاد زو خدا یو خبر کوما سے سایہ سر دے تو پوسو پہ مثال بتا اور تا سو کہ کم سے نقصان دی اگر سی استاد بھی تو ہم ہم کہ ابھی تو نو کی ضرورت داس استاد غلط تے بدی سی استاد جہان نہ کوما सरकारी उड़ा खराब दी बेकार दी हल तो सरकारी उड़े चे सुख आखली लस रजे टेम बाली काट बती वाली लस वजे पास राजे लस वजे टेम वर गई दादा यू पर नोटिस के अंदर यू तपत हम दा बल यूटिलिटी स्टोर गोली चे कम दिन गोली वस राशि लस में टपस बयाने दुकानदारा ने पखपलों की तकसीम की और ब्या गोली पर मुँह खर सही पर अवेट ई पी पट पटे गाग लो कई कर रहा उखपल गा की बल मोजे सेहत यू रुपये वाले जूस मरदान नाराजी दलता दी सी गांधी ताण दे बाकी मासा वीडियो दादा जान दे अखबार वाले मुखो दो टटका मुखो दो बाजार की तकसीमी की दमाशुमान तबाही दे पाया मोजर सेहत दी शिक्रीन दी रुपये पे भी दो ना पे रुपये वर कई माशुमान होता तश माशुमान खुरी पता इसी चेप के चाहिए दगा कोला उस्तास हो दस्ता पता लगी बल सरकारी रोड बांधी दी वही दाया वही चीज़ा द बाजार सदर खुदा रहता बाजार सदर नख का इधर था चोपड़ो वाला सदर का ही बाजार टूल चोपड़ो वाला तबाह को दे शेरगढ़ बाजार अब ना वही अप्रोच में नो को दा ऐसी से अगले इरिगेशन वाला टूल लागले उन्हें बयान आसी यो कस्बे के अली मोहम्मद हो चिता सुते टेलीफोनो को डी सी तेहू को बेहद तेजी सी को दे दिया वापस चो ताकि हम दा गवार है दाल गुआ उस्मान दा ऐसी चोमो रुदा का जमुंगा घटे मसले दग दी बल द ट्रिपक द पुलिस गोले दृ दे गोले गोले ट्रिपक पुलिस दृ दे गोले गोली द गाड़ो वाला ने शिले कवरे ने ताने तरह वस्तु
نه جرمانه کو صرف تله تیوالی او به تیمه والا ور کیو هغه تیمه والا تله را غړی ما خان له پسل څو لوکه واپس کی مونږ ته غټه مسئله ستا سونه دی مونږ ته د پولیس ورځ ته مسئله نشته دا دا اپروچمنت دا تجاوزات دا به یو څه جوړ کوله نن دې څه ځګان راغلی یو په تخبیر تاړه کی ناسی مشری سی بل په شهرګړ کی دغه دی بل لا اچانو دی دا مسئلے بل دا اریگیشن والا غلط غنم اوکری اور اخی دے پکے ٹماٹر زکہ جتا کا دن او شل روپے کی تیمے والا لی با قاعدہ دی مواری 500 روپے میاش تی مواری او ونڈی دا ہر گاڑے نہ پدرگون گاڑی دا تانی نہ والا تر اخری بر پورے او او دا افسران پکے خوری کارا تیمے والا پکے پانچ او شل روپے دی شل روپے دے لی دی بل خبر تے دا کو ما چے अड्डा निश्ता अड्डा कम दा पशेरगर के अड्डा निश्ता दाड़ी दा पारखपली पेशी टीमे वाला पर रोड दा पास रहता अड्डा कई और दगे जोकर दा सब मुसाफर खाने द्री जोड़ रख लिया जुमात में कहता दो जुमात में कहता यो अखवा का धड़ा अटके दल दा पर रोड दा पास गाड़ी हो गई पदे अफसरान तीरेगी पदे जजान तीरेगी वो पता नहीं लगी जिसे पीटीआई हुकूमत के खलक टोल लांदे शू का कान शू टोल खलक बेस्वाता ये महमूद खान बिजी نو زموږ دغه مسئلې دغه ټول هوا مسئلې دکاندارانو مسئلې زموږ د ماشومانو مسئلې او ستاسو مسئلې تاسو به بيزه تکې دي ماشاءالله چې تخپه د خلکو مبارک شي چې داسې خلک یې انشاءالله او زموږ معاشره کې داسې خلک یې انشاءالله موږ سره هیڅ څوک هیڅ زیاتې نشي کولی ډېره مهرباني صاحب ډېر زبردست خبرې دی وکړي زه داستا زړه چې څومره پوخ دی نو د دې خو لکه پکار دا وای چې په خوازه مونږ یو ماجستریټ سی بو سرپرست خان نو تاسو به چې دا مې مور دې لیو او هغه بدا چل کاو چې چا ورته وی چې غریب ما نه چلس روپې به وی هغه به شل شولې او چې شل به وی نو چا به دیش شولې زما خو زه غواړم چې زستا په دې ټولو خبرو باندې هغه سه اکشن وکم چې هغه سرپرست خان کار سره وکم چې هر یو شی دا به نه په ډبل او په ټریپل باندې جرمانه کما خو به هر حال ستا ټول خبرې مونږ نوٹ کړلې زوس د سنیشن به لای چګینه زبوس یوټیلیټی سٹور لاس مو یوټیلیټی سٹور وان لاس به ونی سما خو ان شاء الله ستاسو د خبرونو پس به تاسو چینج محسوس کی سفر په محسوس کی چې مخ کې څنګه وو څنګه زمونږ چې کم څوک دا خبره چا چا نوٹ کړي نو ان شاء الله بده به مونږ تاسو ته تسلی درکو ما چې بده به مونږ خامخا اولو کو او بل مونږ دلته راځو نو ان شاء الله ستاسو د خبرو به مونږ سره جوابي کې خیر چې یوټیلیټی سٹور والا غوړیو سره څه چلو کو غنمو سره موږ څه چل کولې نشو ځکه چې زمونږ یو فرق دی چې تاسو په دغه کومه د پنجاب او سین خلک دوی دا داسې دغه فریدا موږ چې څنګه موږ د ملاوی دی دا چوکر والا غنم اوړو او زمونږ دا سپینه روټه دې راخو کوي چې زمونږ د پښتنو نو موږ ویو نو په مونږ باندې اړ بیا خرڅې ګرانه دا فاین دا سوپر فاین چې وته وي کنه جی نو دا پنجاب خلک نه خوري دا زمونږ خلک دا شي چې دې نو دا ډېر زیات خوري او دا زمونږ دا خېډ چې خرابې او دا منډې وو کی مانو دا غل زکه چې دا ازوی کنه دا خو ناشښتې کنه دا خو لږ مقدار سره سره خوري نورم د قصروړې چې دې نو دا د صحت لپاره هم دا ټیک دی دا بلډ پريشر هم نه سیوا کوي شوګر هم نه سیوا کوي بهرحال دا نه ریټونه میټونه چې دې هغه چې کول پکا دي خو چې مونږ د کوم وړو ملاویږي نو دغه کې زما خیال له مونږ ډېر فرق نشو راوستي هغه به مونږ دغه لسره د پاس اور کوي لسره د پاس کارت بدل نو لسره د پاس اور کوي دا خبره البته ضروری ده د دې خبره دی او دا ادم ضروری ده ټیمه چې تاسو لکه د صفای تاسو دا خبرو چې تک لګونه خو ان شاء الله یو هفته کې خیر دې تاسو ته ګارانټي در کوم چې یو هفته کې تاسو کم کم ځای نه خو دل نو دا زمونږ ټیم یې چې دین هغه با ټول تخپه کې سمرا شیرګړ له او جلالا دا او اتیان دی او د دې نور کم زمونږ کلی دی نو ان شاء الله دا غزینه په صفه کې او د ټریفیک والا خبره داسې ده جی یہاں پر ایس پی صاحب بیٹھے ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ ٹریفک کے حوالے سے بالکل یہ مسئلے بہت عرصے سے ہیں تخبائی کے مسئلے خاص کر ٹریفک والے جو ہے وہ بہت گمبھیر ہے ہمارے جو ٹریفک کے بھائی ہیں وہ بھائی چارگی میں ان کو چھوڑ دیتے ہیں بالکل وہ چونکہ یہاں اسی علاقے کے رہنے والے ہوتے ہیں تو وہ بڑا گزارا کرتے ہیں لیکن ان کو ایس پی صاحب ان کو کہیں کہ گزارے سے تھوڑا آگے جائیں
और ट्रैफिक के मसाइल को आप पूरी अपनी अपनी सतह पर तसली बख्श करा दे ताकि लोगों को इत्मीनान हो। थैंक यू। लंबी खबर थी हम कि शामिलत खानकाश इंतकाल खानकाश इंतकाल जी मन सर न पटवारी जी न तहसीलदार जी न कमिश्नर जी वही चीजी बदले के बाद न बंद आगे की चीज़ हमने आबादे की शामिलत जी तस्त पता है जो कुछ शामिलत यो आम खास शामिलत जो शरीर मजगत मंगा शामिलत चले मजगत है मुंग सर जी औकस नहीं न पटवारी जी न तहसीलदार जी न कमिश्नर जी ये अभी वो चुप देखो मुझे शुक्रिया बंदे तेरे और दा पकाव जे मंगा बोल दुमर बोल डीजे मंगा खालक कमिश्नर और डीसी और डीपीओ डीसी ता और दा बता दिए जी ता दाऊ ओके تاسو زمان نو کران وابی والا کزوروری نو اسلام آباد کی یا پلاو کی وزوروری ڈی سی سے پورے لے خو دل تب انشاءاللہ من سر حساب کتاب کئی منگل بخبل دخبل جواب را کئی او انشاءاللہ صافی سر ستاسو دے ٹک نمائندگان یا ستاسو ٹک خادمان دل تناستی کہ اگی صاحب کتاب کولک پی جنی او اگی دا پی جنی چیچان اخبل حقا بستر سنگئی نو پدری بانم تو اطمینان کے اسے کا خیری کے فرض کا ستا سمرہ اس سکی گی آب ایسا پہ در ملاوی گی خدای دیکی چے یو سڑے دیرم زور اور دے خو در ایڈمنسٹریشن نصب زور اور نشتا انشاءاللہ دازتا تا چھوٹی در کو اس دیو سے مقبل جوابو کی فائندہ دے پارا بزدل تا اس دیو سے بمنا ما نمازی با دوی ایک سین آئندہ دے پارا راوالا مکنی بیا دی اس دیو سے بمنا راجی زکر چیک کا فرض تھا اگر ٹھیک جواب نہیں شور کا بولے اگر خود مختار نہ دے بیا دے نہ راجی یا بدل تا خود مختار سڑے را لی گی کہ اگر با دا آفیشل دا وابی سٹیٹمنٹ منتر ہوئی دلتا او کاغیر نہ ہوئی اگر سردہ افتیار نہیں اگر دے نہ راجی فیوچر کے